Chini, chini. Chini, chini. Kamran, do you shadow? Do you shadow? Chini, are. Get the chini. Chini, are. That one, chini. Chini, are. لیکن عزیزانو ما در طول سی پر
کم وقتی مشت اقتدار ملاو سوی اسپتال تبا سکول تبا اوبو نظام تبا دیگیس نظام تبا امن امان تبا یعنی هر اداره تبا مر اول کار دا وقتی چه امن امان باغه کی تقریبا پسند کی مر پنزا یا اتیا پرسنٹ مش کامیاب اگر من تردی رہا دا پوری آبادمنی را کم کر اگر تعلون را کم کر لیکن دشمن زورور دی دشمن شکارا ندی دشمن پچ راجی حمله کی اگر پچی دا از مر دا وکیلانو بادیو بیر لوی اگر وسوی بیر لوی از مش قومی نقصان وسوی لیکن دیده پاره با مون مون داشت که با چونوش دا توانون مخی نسی با دقیسی که اوبو مسئله دا ولی چو وقت کم دی زوارنس پر دا مسائل و جو بود پر سیاست ما نیسی رو جو گوش بود دیر تایم اخو سیاست موش دیده پاره کو چی دا از موش کام دا بر کام سر اوژه با اوژه ولیاری کام ترچا مانده نیوی مر بچه ای دچا زخه ترکنیم که کم نیوی خدا دا مرسوبه جرسوی ده پده بسر سر اخلاسو زنی شاندی سی زی وینم تی نوین زنی شاندی سی تی دیت پی لاکه که وینی زی نوینم لکه دو بو مسئله تی ما دا بینو از ما را تک سی زمن دور دبار بار ویم چی ما تا جرگی جوری کری زم نم سر وینم چونس مخبل ما تو یه چی دادا مسئله است. اونس تو اونس دا مسئله وی نمات بیانی. او یو هر شانتی سزی وی نم. ده نمی نی. یعنی خال پدی لگیادی چی دا پشتون دا پشتون پد دنیا کی ترسو ترتون ارزان مرچد بی. د پشتان لاس د پشتان دا تکنا دیه به دنیا که دا وقت قیمت رو طول کم دا دیر ارزان خرسی جده لاز دا پشتانه لاز چه هر چونی میره توکی دا پشتانه لاز دا ورجی پا دری سوا پا دری نیم سوا خرسی لیکن دا یو کمزوری دا پنجاب یو کمزوری سرائی سده ترازی چه به دا افغان پشتانو که پشکاروی وچ کمک تو دنگر دنگر لازونه لیکن هغه دنګر لاسونه ده ده هغه تور لاسونه ده ده هغه د ورځې په پنځه لسو خرڅ لاس وال چې د ده لاس په پنځه لسو خرڅوي هغه لاس په پنجاب کې څوک کار نه پکوي هغه دلته راشي د ترکان کار کوي د بجلی کار کوي د یو انجن کار کوي د سیمنټ کار کوي موږ ته دا کورونه را جوړوي هغه د ورځې کم سه کم دیاړي سي اخلي یو مشتري چې دا سیمنټ کار کوي دا پنځه سوه او زما او ستا بچیان چې له هغه سره مزدوري کوي په اډو کې تکړه دی په غوښه کې پر تکړه دی په رنګ کې ښایسته دی لیکن هنر نشته ورسره د ده کار تر هغه مشتري دروند هم دی بیلچه سیمنټ په لګه ده وه پر سره لمر په جون جولای کې مر ته ولاړ مر سزلی خولی بکلا لیکن ما شام دیخ پر بچان تا دری دری نیم ساو بیو مشکارا خبره ده حقا با پر مخ چی زما اوستاغا با سا آر گردی ما شام بیخوری باقا کی بچت نیسی کوالای نیسی بچت کوالای ولی چی سا آر بیخوری گردی ما شام بیخوری که یو غز بیمار سوی روزانه ناغس و بس دیلاری بروری نو دا کام تیو نیزام رو جونه ورد و دا کون تیو سیستم رو جلو بود او زموش سی کم بچا پیریال کی زموش بمور کی یا لدبان دزخه طول دنیا نفس کرگی ده چی پشتون بلدی مزدوری نرا باسی دا پشتانه دا بچه ناس ببی هنر ساتی پشتون دا پار ترکون ارزان مزدور دی ترکون ارزان دی برد ایا دا مزدوری به تنظیم اوستا با چه تر کم وقت پور کی؟ زمور لاس و د بیلچه د پاره نه و جوړ زمور په لاس کو د میرویس نیکه او د احمدشاه بابا تورې وې لاس و بلچه پورته سوی موږ هندوستان بیا وی
نن روزانه نسو پیدا کولای پا بلاس که بیلچه نسو پیدا کولای نو دا دشمن لگیا دی ما اوستا مستقبل ما اوستا بچان دا تعلیم را گوری سکول نارا لکی که سکول جور کو مایشتر نا پر دیوکی ما حضره ای مایشتر ستا سکول ستا ولی هغه ځوانو کمرانان چې دي هغه نه غواړي چې دا قوم پر پښو ودرېږي دا هغه زورور قوم دی چې د تعلیم و خواته مخته شوه بیا لاړې په تعلیم کښې تر دنیا تر هر چا په مخ کښې که په جنګ کښې پر جنګ برابر شوي بیا په جنګ کښې نېټو هم پر شا وایي روس هم پر شا وایي هلته لیکن دغه سلیمانخېل زه پوښتنه کوم دا سلیمانخېل په پښتانه کښې که زه دا وایم داسې نه شي زه نن په سلیمانخېل پورې یم زه دا خبره ما هر ځای دا کوي په پښتانه کښې تر ګردو د تورې والا کوم تکړه کوم زورور کوم دی لیکن د هغې نن سزا ومیلاو هر ځای مو ویلي دي لیکن د هغې سزا ورملاوي چې چا ولې زده کړی توپک ولې غوښتلی پښتنوالې ومنانې ستا دا شمله ولې داسې ژبه ولاړه ده په خپل کور کښې خپل خل در ته در ویل دي نن د سلیمانخېل کوم وطن چې دی په ژوب ضیله کښې دی لیکن په ژوب ضیله کښې نن و دوی ته سزا میلاوړي نو دا نن چې راغلی دی هغه ښایسته وطن ځینې پاته د دې وچ غره په لمن کښې پروت سکول نس بابا ما چې دا هجرت وکړئ هغه وطن مو پرېښوو دلته راغم نو خو له یو بد حالت څخه ښه حالت ته راغلی یم زه غواړم چې زما هر سپین ږیري به دا شوق لري چې زما بچی دلته یو ښه تعلیم حاصل کړي یو ښه سبا اوبه وچشي دغه ښار اول ځل پښتنو لیډرانو ته په لاس ورکړي اول ځل د نن څخه درې نیم کاله مخکې دا پښتنو فیصله وکړه چې دا دغه د پښتانه چوکیداري مزدوري ذمواري دا هر څه چې ورته وایي دا د پښتخوا ملي او شریک په غاړه وایي او پښتخوا ملي او پارټۍ دا د چا پارټۍ نه ده دا ستاسو پارټۍ ده خو تاسو خلکو له دې پارټۍ څخه بېګانه کړي یاستئ دا د دې وطن پارټۍ ده ستاسو پارټۍ ده دا ستۍ دپاره جنګړ دي نن کله هم موږ غږ ورته کړی دی چې دلته کله غږ وشي چې دا پلانی کوم دی دا باسو دلته له دې وطن د دې دپاره د دې پارټۍ لیډر محمود خان په اسمبلۍ کښې خبره وکړه را ولاړ شو خلکو پر دې سټمپ لګول دا د دې ملک غداره ده ستۍ پر سر که ستا دپاره ستا د بچي دپاره ستا د مستقبل دپاره د دې پارټۍ لیډر رغږي پر هغه باندې به دا مور لګږي چې دا د دې ملک غداره دی موږ داسې نه دي موږ ستۍ دپاره په جنګ اخته یو موږ ستۍ دپاره په شپه او ورځ په جنګ اخته یو له ډېر زورورو سره اخته یو له ډېر زورورو سره اخته لیکن که ستاسې له خوا موږ ته یو شاباشۍ وي یو همت وي لاتر بیا د دنیا یو قوت زموږ مخ نه شي را ګرځولی دا مستۍ چې دي دا مستۍ د اوبو مسله اوس ګوره د اوبو مسله دی
دې چې پښتانه وزیران پښتانه وزیران روان نه تاسو سلوښ پنځوس کاله زه خره روان اوس چې دا درې نیم کاله وخت کې تاسې نوره میلاو شوي دا وزیران ولې ودې خواته توجه نه ورکوله چې نن د پښتانه وطن ټول د اوبو نه مسله صرف وټه نه نو ژوبې راواخې بیا تر چمنه پورې بیا وطن زمینداری ختم شد پلکاو درختی د پښتانه ورځ په ورځ خیزی پلکاو د سیب درختی یو خواته ستا د سیب درختی خیزی بله خواته ستا بچی ځوانه ژي بله خواته د پښتانه په کورو کې آبادي زیاتېږي د انسانانو ضروریات یې زیاتېږي هغه رزق روزي غواړي هغه نوکري غواړي لیکن دا یو شی نشته ولې چې ستا آمدن کمیږي ستا د انسانانو تعداد زیاتېږي د انسانانو تعداد چې زیاتېږي نو ته به نورې باوړۍ وایې ته به نور جوبیلان وایې ته به نورې درختې لګوې لیکن زموږ قوم د یو بدبختۍ په خوا روان دی یو خوا ته به درخت کېږي د ځمکې اوبه لارې وچې شوې بله خوا ته به د انسانانو آبادي زیاتېږي نن دا سپین ږیرې ناست دي موږ ټول په دې دنیا مسافر یو دا سپین ږیرې چې دا کسرانو ته دا وطن یو پاتېږي زه دا پوښتنه کوم چې دا ځوانان راغټېږي د هر کور د سپین ږیرې په کور کې اته لس پنځلس شل او پښتون آباد والا په دې کې ډېر تکړه دي نسبر دا پښتون آباد په اوبو کې داسې یو خاصیت شته یا چیش دي هر کور ته ورکړي څوک یې زما درس پچای دي څوک یې زما دا رزق روزي خو غواړي دا خو نوکري غواړي دا سکول غواړي دا ډوډۍ غواړي نو د ډوډۍ نظام موږ ورځ په ورځ کمی دا ورځ په ورځ او د پښتانه د بچیانو ورځ په ورځ آبادي زیاتېږي اوس موږ دا به څنګه سره برابر دا به څنګه برابر نو ښکاره خبره ده که د ده دپاره د روزګار او دا شی نه کې پیدا دوی به پر غلطه لې ارځي دوی به پر غلطه لې ارځي دوی به یو استعمالوي دوی به د دې وطن په ضد نور قوتونه زموږ خپل دښمنان په لاس کې اخلي او د دغې خاورې خلاف د دې نامه خلاف د پښتانه خلاف د دې وطن خلاف یې استعمالوي ولې چې مجبور یم ماښام زه ډوډۍ غواړم ما بچی ډوډۍ خپل وطن مو په خپله را ورانوي موږ دا سیمې په خپله ورانوو موږ افغانستان وران کړي موږ د پښتانه وطن په پاکستان کې هغه د سواد ته زه تر دا ځایه پورې موږ وکیلان موږ ډاکټران موږ په وزیرستان په دې کې وزیر مسعود قبایل هغه مخکښ وي د جرګو خلک د مرکو خلک د دې سرونه په زرا او د انسانانو ورابل چا پوښتنه نه وکړه نو موږ دا پوښتنه کولی شو د هغه طاقت ته موږ سره شته لیکن ګوره زموږ پر څنګ باندې دلته بلوچ یو ډېر خوار موږ بیا تم ښه ژوند پر لرو دوی په یو چټایي کې ژوند تري دا یو چټایي په سر ودرېږي دوه لرګیان ورته وایي دی په دا کې ژوند نیم بلوڅ کوم اوس هم پر لوڅو چول ګرځي لیکن دا بلوڅ د خپل حقوق دپاره جنګ کوي خو دلته یو غریب نایي مړ کي یو دوبي مړ کي یو درزي مړ کي لیکن هغه ورته وایي د دې ملک حکمرانان موږ دومره زورور جنګ وکړي سوویت یونین مدر ټوټې ټوټې کړي نیټول چې د پنځه ستاس ملکونو د دنیا زورور ملکونه دنیا جهان زورور اصلي موږ مقابله وکړه د چیش دپاره مقصد مو چیش غوښتو مو چیش چیش مو غوښتو دا جنګ موږ وکړي د چا دپاره مو وکړه د دې ګټه نن څوک خوري ته خو دغه ځای پسې راواخېستې دلته راغې او اوس دلته هم نه پرېږدي دا جنګ تا د چا دپاره وشو دا روس تا مات کړ د چا دپاره ته مات دا نېټو تا پر شا وتم به تا د چا دپاره وکړل نن د هغه دپاره نور قومو فایدې واخېستې ته پر هغه ځای پاتې ته هر کله هغه کار کوې چې ستا خو تاوان ته معمول شي تا ودیت فیصله کړی چې زه به هغه کار کوم چې زما د کوم په تاوان د پښتنو
موږ پښتانه ته بل چا نقصان نه دی رارسولی، موږ پښتانه وطن ته، موږ پښتانه و خاورې ته، موږ پښتانه قوم ته، موږ پښتانه ځوانان ته، موږ په خپله نقصان رسوو. دا طاقت چې موږ د سوویت یونین سره د امریکې سره په طاقت دا استعمالوي، دا طاقت که موږ د خپل ځان د حقوق دپاره استعمال کړی وی، نن به زما استا ولید په اوبو دپاره پریشان. لیکن نه، موږ ګر ژوند د بل خدمت کړی، موږ ګر ژوند خپل سرونه ورکړي دي، خپلې وینې مو په اور کې. لیکن د بل خلک جنګونه کوي د خپل راتلونکي سباون دپاره، د خپل بچیانو دپاره، د خپل کان دپاره. لیکن موږ د بل جنګ کوو، د بل جنګ پرېږدي، د بل جنګ موږ په تاوان وګرځېدو، موږ کوم پکې تباس وو، موږ وطن ته کې وسوتو. پایزانو د اوبو، د اوبو مسله، د کوټې مسله چې هر څومره د اومه دا مسله کېږي، د کوټې اوبه کار پر کار، زه خو دا درې نیم کال یې وزیر پاته شوم، دا اوبه رفتار جاری وی دا پټ پچ نو سره ولې ارسو چې د دې یو مستقل حال، د دې مستقل حال د پاره ما نه مخه چا سیاستدار یا د دې وزارت هیڅ کله د دې د پاره سوچ نه وکړي. کاش هغه وخت دا سوچ کړی وای نو به دا مسلې نه وې. دغه منګډه د غرو شاته، دغه ډیم د مشرف په وخت کې د نن څخه څوارلس پنځلس کاله مخکې منظوره شوی. لیکن د دې ځای حکمرانانو، د دې ځای افسرانو دا تباه کړېبېرته په پسې شوم، پسې شوم، هله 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 هغه پیسې مې بېرته له مرکز منظوره کړې، نیمای مو له صوبې ور واخیستې، هغه ډیم مو بېرته منظوره کړې. چې دا پیسې خو زموږ ټاټوږي. ما ورته نه، دا ښار زموږ مشترک ښار دی، دا ښار د دې سوی ښار دی، دا ښار کې اوبه وچې شوې، زموږ نظام به ټول دربدره شي، زموږ کاروبار به ټول دربدره شي. څلوېښت اره په
چیرونه دا پټ میټر به اوبر په 15 فټه پای انسان بدلل کې نشي دوه پای دا پای راځي دا پای په لاره اوبر اخی په لاري به په بولان کې اته پمپینګ سټیشنان جوړوږي او دا سټیشنان په ذریعہ به دا اوبر پرته کې دا به شاته راځي او د دې سره په لمن کې بغټ غټ پمپځک کې دا کوڑاو کېدل په حساب ټانکیانی جوړوږي او دا اوبر پر دا شاته دا په کار وایي چې د نن ځخه لس کاله مخکې پنځه لس کاله مخکې شو لیکن دا هغه وخت پاچاهانو حکمرانانو دا نه وخت لیکن ما یو بنیاد کړی شو د کوټې د بچاوېدو د کوټې د بچاوېدو پټ بچاول دا دي که د پښتون چې بچاو د پښتون نیمه آبادي په دې ښار کې او دا نیمه آبادي دلته ګټه کوي وهغه نیمه آبادي کې ورسېږي خراب بلډینګ غواي د روډ غواي د پرشي غواي سم شي ته دا ما د دوی ته ګټه کوله اوس ما مې کوم څه دغه په مځ کې کیده مې کې ما ته نه مارم او دا ډېر لوی په کو نه لوی لوی سپلای ری چې په نور لای په جو په پلان کې یا په پټ کې اوس ما آرډر کړی دی چې ما په کو نه راځي اته یې چې شپږ چې نه په بلان ځخه اخره ټانکې پوری دا په کو نه په دم څه کې برسر وراسو ولی دم سکی وش کم سی واچ واس تا خل غلا کی لاندی پے پون اور لگی تر ٹینکی او بن رسے تو ما تر بیر لوی مسائے بیر لوی تکلیفونه لیکن دا ستا سو مسلا جڑا برما اور توے جڑے برمی ران جرا دغه بات دې دی راوړ د شیو مون دې نه سي انا سپروایزر دې زدي راوړ چې دا بل برما پاند ته وری اوس ته تازه کې سماعت جوړ کې هغه وایي چې مخکې یو ماشین کې پرې سوی دی لسوی دی بیا هم بل ماشین راوړی چې دا مزید نور وو لیکن هلته لاندې هغه پروسه پکې پرته ده هغه نور نه شي تلای نو بیا موږ د درې انچه څخه دوه انچه پر ولګوئ ساش کال تقریباً 10-15 روپئے
دادر فون Se for quando o Gojo é o Álvaro, não é o lance da vez da data para o tempo. De que
دا بختان که ما راولی که دا بد بختان ما تا داشت جرگی جوری کی چیزا دا دا کام سپیجنی و دا زوانان رو میدم و وایو نو دا ما وعده کردو رو تایسا ما هر وقت چی ووٹ ورسته ما دا وعده کردو چیزا ما تیزا دا راولی زبطه یاو او دا دی ملگری گواه دی ناشتی چی هر وقت ما او دیویلی چیز ما دا پارک جرگی شدی او بد وقت ما دا پارک جرگی شدی کارونه مکری دی دوگو کارونه مکری دی زدر تایم چی پدا آرکا چی چی نیوی نیوی سب تا کری دوستو ترانسفارمران دی لیکن ایت شای نست ترانسفارمر رایزی تا چاپا کارا کسی چا چا لگو بچه کاز وان سرواده ده که ستیل که ستیل که اما در بی چلنج رو تولدی و خبل وزیران تو و طول ده تو بلوستی که پشتون دی کارتو بند طول ممبران تو که ما ده حلکه کار تر بل تر حلکه بیوزشتی تا حلکی دی که چوی دی چپتا گر دی که که ما ده حلکه کار تر بل حلکه کاموی سبکر Thank you.